سوال دا دی چې الله دا روجه په موږ باندې ولې لازم کړی ده؟ څه وجه ده؟ دا خو زمونږ ایمان او یقین دی چې الله چې څه کار کوي نو پای کې صحیح حکمت نه حکمتونه پکې. د الله نوم دی الحکیم. هر کار کې د الله سبحانه وتعالی حکمتونه پراته دي او ناشنا ناشنا حکمتونه. خو دومره ده چې کله ورته د چا عقل ورسي او د چا عقل ورته ونه رسي، ځکه چې موږ کمزوري یو. الله په سورت الاسراء بني اسرائیل کې دا وایي وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، او نه دی درکړی شوی تاسو ته مگر ډیر لږ علم. نو دغه لږ علم کې کله د یو عبادت حکمت سړي ته معلوم نشي، بس بیا دا نه چې ته به بیا هم ګرځي په حکمتونو پسې، بس لوی حکمت وایي دا دی چې الله راته ویلي یو ځای کوم، پیغمبر ویلي یو ځای کوم، بس خبره ختمه شوه. هغه چا ته حکمتونه معلوم شو، لکه علما کوششونه کوي د عبادات و حکمتونه بیانې، ډېره ښه طریقه ده. خو دینه به خپله یعنی داسې طریقه به نه جوړه که حکمت راته معلوم شو یو کوم، او که حکمت معلوم نه شو یو بس بیا به سستي او یا کېدی شي پرېږدي. نه نه، اوس که موږ ته د روجو نیو حکمت ته سره معلوم نه شي، موږ به بیا هم نیسو، ځکه چې د الله به موږ باندې فرض کړي ده. خو بیا هم علماو کوششونه کړي دي او حکمتونه یې بیان کړي دي. بلکې هر عبادت کې لکه خصوصا سوچو کې د اسلام په دې غټو عباداتو کې وایم، لکه مونځ، روژه، زکات، حج، جهاد، اوس وګوره بعض په دې کې هغه دي چې هغه صرف بدني عبادت دي. صرف بدني کوم یو دی؟ جهاد کې خو مال نه لګي، معلوم لګي. صرف بدنی مونځ. بعض هغه دي چې صرف مالی دی، زکات شو. بعض هغه دي چې بدنی او مالی دی، نو هغه حج او جهاد. حج کې بدن به هم استعمالیږي، مال به هم لګي، دکه شان جهاد کې بدن هم لګي او مال هم لګي. ښه، بعض عبادت هغه دي چې په هغې کې ځان بندول دي د محبوباتو او شهواتونا، لکه روجه. دا عبادت چې کله ته په ښه طریقې سره وکړې نو ته د الله بندګي په ښه طریقې سره وکړې، او بیا دا عبادت د حکمتونو نه ډک دي. د نورو له ځنه ځم، دا خو بیا ځان له موضوع شو عباداتو کې حکمتونه. خو صرف دې روجې ته ګوره. اولنی حکمت دی کې دا دی، د ټولو نه لوی حکمت دا دی چې دا بندګي د الله ده، او په دې سره بنده خپل رب ته نږدې کېږي. بس دا یو هم کافي دی، که نور بیان نه کړی شي نو دا یو هم کافي دی چې دا بندګي د چا ده؟ بندګي د الله ده، او په دې سره بنده خپل رب ته نږدې کېږي. دویم حکمت بیا په دې کې دا دی چې د دې د لاسه په انسان کې تقوا پیدا کېږي، او دا حکمت الله په خپله ذکر کړی دی په قرآن کې. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، روژه لازم کړی شوی ده په تاسو باندې لکه څنګه چې په پخوانو باندې لازم وه. ولی یا الله منګه تګی کې نه، منګه وږی کې یا الله نه، منګه ستړی کې ځکه د روژه به موږ لازم کړی نه، موږ په تکلیف کې اچی یا الله نه. نو بیا د څه دپاره وایي لعلکم تتقون، چې په تاسو کې تقوا پیدا شي. حدیث کې راځي کنه په صحیح بخاري کې شتي، من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشرابه. یو سړی چې د دروغو خبرې پرې نه دي، او په دروغو باندې عمل پرې نه دي، او د جهالت کارونه پرې نه دي، او ګناهونه پرې نه دي، نو الله ته د دې ضرورت نشته چې د ځان بند کړی د اوبونو او د خوراک نه. معنی د دې حدیث ته ده چې الله خو تقوا غواړي، او په ده کې تقوا رانله، نو په دې روژه باندې الله څه کوي؟ داسې ډېر مسلمانان دي، یعنی زه د بعضو مسلمانانو ته وګورم دا زړه مې په خپه شي ډېر زیات، افسوس وکړم. چې حدیث کې راځي وایي بعض هغه دي چې په دې روژه کې صرف د هغوی نصیب چې دی هغه تنده او لوږه بس، او بعض هغه دي
چې دا غوي د شپې په عبادتو کې نصیب بس دا غوي د شپه ویخه تیرولی او خوب خرابولی، بس نور ته هیڅ هم نه ملاوي، اجر نه ملاوي. نو زم چې دیسې زموږ په دې پښتنو کې به ډېر وي، په دې خبره به خفه کېږو نه، دا حقیقت دی. زموږ په پښتنو کې ډېر دیسې دي چې روژه صرف دې ته وایي چې خوراک مه کوه او څښاک مه کوه او ښځې ته مه نږدې کېږه، نور کنځلی کوه، جګړې کوه، پیلم ګوره، سندرې اوره، دروغ وایه، دوکې کوه، دړاکې کوه، هر څه کوه، خو خوراک مه کوه، څښاک مه کوه او ښځې ته مه نږدې کېږه. دا د کمزې روژه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي الله ته خو د دې روژې ضرورت هم نشته. نو دریم حکمت پکې دا دی چې دا زړه خالی شي، خالی د الله سوچ او فکر ته او ذکر ته. هغه په دې طریقې سره چې کله انسان دا خوراک ډیر کی کنه، نو د دې سره په انسان کې غفلت پیدا کیږي، سستی پکې راځي، عبادتو نه بس بیا شاته شي. نو دا روژه دې لپاره فرض شو چې زمونږ د میده خالی شي لگا. نو چې میده خالی شي نو زړه به د غفلت نه رابیدار شي، نو د الله طرف ته بری توجه پیدا شي. څلورم حکمت په دې کې دا دی چې موږ د الله د نعمتونو قدر وپیژنو. څنګه د الله د نعمتونو قدر وپیژنو؟ داسې خلک کوم شته چې هغوی ته دا خوراک نه میلاوي، نو چې د هغوی به څه حال وي؟ نو ته به بیا د دې نعمت شکر ادا کړي. پته تا ته ولګېده چې د سحر نه د ماښام پورې ځان بندول د یو څو ګنټې د خوراک او څښاک نه څومره ګران کار دی. نو هغه خلک چې ورته بالکل نه میلاویږي د خوراک او څښاک، نو تا ته به د نعمت قدر پیدا شي. پنځم حکمت دا دی چې د غریبانانو احساس به راته وشي، د هغوی سره به مرسته وکړي. لکه حدیث کې راځي که نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر غنی انسان و، اجود الناس، او بیا د پیغمبر سخاوت به په رمضان کې ښه ډیر شو. ولې؟ ځکه چې انسان ته په رمضان کې د غریب هغه احساس وشي چې یاره دا موږ یو څو ګنټې ګوره صبر نشو کولی، دغه غریبانو به څه حال وي. شپږم حکمت دا دی چې د نفس د سختو تیرولو سره عادت شي. د نفس د سختو تیرولو سره عادت شي، ځکه چې دا خو د الله نعمتونه دي، کله یو کله کله نه. کله به تاته خوراک لیټ کیږي، کله به څښاک، کله به ته نه میلاوي. نو چې دا نفس عادت شي دې سره، بل چې ته تا ته اندازه ولګي چې زه به د خپل نفس څنګه کنټرولوم. التمرن على ضبط النفس، دې سې ورته موږ په عربي کې ویلی شو، التمرن على ضبط النفس، یعنی پریکټیس کول د دې خبرې چې زه به د خپل نفس څنګه کنټرولوم. ته په روژه کې خپل نفس کنټرول کړی دی کنه؟ د خوراک نه دې کنټرول کړی، د څښاک نه دې کنټرول کړی، د عورت تشهوت نه دې کنټرول کړی. نو دا یو قسم پریکټیس روان دی، تمرون دی. وم حکمت پکې دا دی چې دې نفس کې دنه عجزي پیدا شي او تکبر تی ختم شي. وجه داره دا خو واضح خبره ده. اکثر د متکبرین چې دا مالداری که غریبانه وي، مالداری دا ډیر خوراکونه او قسمه قسم نعمتونه چې سړي سره وي او د ښځو نه شهوتونه پوره کوي، نو دا اکثر په سړي کې لویي پیدا کوي، لویي متکبر شي. یعنی تو ته خوراک کی دی کنه، خوراکونه ډیر دي او ته ښه مزیده لګمړه لرکه داسې دی سره وړي، اسې تکبر به وکړي او غزار به کی او یو شو بل شي. نو دا روژه د دې دپاره ده چې په دې نفس کې دنه عجزي پیدا شي، عجزي چې
چې زګوره الله ته محتاج یم په هر وخت کې. کدا رب په ما باندې دا خوراک بند کړي نو ما به څه حیري عجزي به د پکې پیدا شي. ځکه هغه یو خلیفه عالم ته ویي ما ته نصیحت وکړه سلفو کې. یو عالم ته یو خلیفه ووي باچا وي ما ته نصیحت وکړه خو سم نصیحت راته وکړه. نو هغه ورته ویي که ته سم تږی شي او ګیلاس اوبو ته دې ضرورت وي او نه میلاویږي نو ته به څه وکړې؟ وی دا نیمه باچایی به پسې ورکړم ځان لوی والم. نو هغه ورته بیا وی که دا اوبه بیا ستا د بدن نه نه وځي نو بیا به ورسره څه کوې؟ وی دا نیمه باچایی به نور هم ورکوم خو چې دا اوبه د بدن نه وځي بیا. نو هغه ورته په دغه باچایی به څه کوې چې د یو ګیلاس اوبه مقابله نه شي کولی؟ ګوره د الله نعمت ته. بیا باچایی څه شی دی؟ ګیلاس اوبه چېرته نه میلاویږي ته پسې هر څه ورکې خو دا به را پیدا کړې. نو بیا صرف بدن ته دننه کول نه دي، بدن نه بیا وتم دي. نو که نه وځي هغه بیا ځاله مسله ده. نو په دې رجوع سره په نفس کې څه پیدا شي؟ عجزي پیدا شي. څو حکمتونه شو؟ وو اتم حکمت دا دی، د دې سره دا رګونه لږ تنګ شي تنګ، نو څه فایده وشوه؟ نه، شیطان په دې رګونو کې دننه ګرځي. حدیث کې دي کنه، په صحیح بخاری کې دی، په صحیح مسلم کې دی، ان شیطان یجری من ابن آدم مجرى الدم. شیطان د انسان په بدن کې پاک ځایونو کې ګرځي، په کمو ځایونو کې چې وینه ګرځي. نو ته چې خوراک او څښاک بند کړې نو دا رګونه څه شي؟ دا تنګ شي. چې تنګ شي نو په شیطان باندې لارې تنګې شي، نو د هغه د وسوسو نه به بچ شي او شهوتونو نه او د دې قسمه خبرو نه به بچ شي. ځکه خو ګوره د حدیث هم په صحیح بخاري صحیح مسلم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځوانانو ته څه نصیحت کړی و؟ وی واده وکړئ که طاقت هم وي، او که طاقت هم نه وي نو بیا روجې ونیسئ. ولې؟ ځکه چې روجې نیول سره شهوت کمیږي. د شهوت څنګه کم شي؟ ځکه چې هلته رګونه تنګ شي نو په شیطان باندې لارې تنګې شي. نهم حکمت اخرنی به دا ذکر کو چې دې کې بدني فائدې دي. دې کې بدني فائدې دي. تاسو دا پته شتي چې اوس انګریزانو او غیر مسلمو ډاکترانو خپلو خلکو ته دا نصیحت کړی دی، وایي کم سي کم اپته یا لس ورځو کې یو ورځ د سوخ نه سوخ ته پورې روجې نیسئ. او زموږ شریعت موږ ته سره پاسه څوارلس سوه کاله مخکې ویلي په هفته کې دوه روجې نیسئ، په میاشت کې درې نیسئ، د رمضان د میاشتې روجې نیسئ. ځکه چې دې معدې ته ارام میلاو شي، سکونو ته میلاو شي. او دا د تجربې خبره ده او تاسو ټولو ته معلومه چې کله انسان روجې ونیسي که نه، نو په دغه ورځې دا بدن چې دا چست وجه دا ده چې معدې ته لږ سکون میلاو شي. او سکون ولې نن سبا کم ځي که ورکوي؟ خو سهار چې راپاسې او دا مشینري سټارټ شي او دا شپن وهي او وهي او وهي او د شپې پورې یاره معده، نو معده غریبه به خرابېږي نه؟ چې په مخه په هغې کار روان دی او هر شی ورته ورولي خرابه شي کنه. نو کم سړی چې روجې نیسي د ده معده برابري په دې روجو نیږم. تاسو چې غیر مسلم اوس دا طریقه راوویسته چې هغوی هم ځان له په څو ورځو کې وخت خاص کړی روجې پکې نیسي د دې دپاره چې دا بدن پکې روغ وي. نو په دې باندې به اکتفا وکړو. اګر که حکمتونه نور هم دي خو بیا به خبره ډېره اوږده شي. سو حکمتونه شو؟ نه، د ځان سره یاد ساتئ. دا دوه مسلې حل شوې. کمې روجه په چا فرض ده او ولې فرض ده؟